شابه جوړه که زر در جوړه که دا ونیسه ته څه کې دا ونیسه ها راکړه نه نه ته تر سره به دا ونیسه پران کیمرا باندې جوړم یو مې دغه ته واړم زه میکینګ تا کا دې نه وځه حاضر خو جا جا دا ویډیو سٹارټ کړه سٹارټ کړه دا ها جائے والا جو میڈم ہے صحیح نہیں بس صحیح پلے ابھی ہاں ہاں اسپیشل رہا